کتون کو څنګه چې منګه وې چې د مولانا سمیع الحق صاحب د ژوند مختلف اړخونه دی، هغه استاد هم، هغه صحافی هم، هغه سیاسي شخصیت هم، هغه پارلیمنټیرین هم، دغه شان هغه د دارالعلوم حقانیه محدث هم، د احادیثو درس به ورکو او هم د دغه دارالحدیث د دارالعلوم حقانیه یو بل محدث چې هغه هم دغه لته درس کو، نوموړی عالم دین شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب موږ سره ولاړ دی، هغه سره خبرې کوو چې هغه د مولانا صاحب د ژوند په دغه اړخ باندې موږ سره خبرې وکړو. مولانا صاحب ډیره مننه کوو تاسو موږ ته وخت راکو. مولانا صاحب یو استاد هم، یو محدث هم، یو مدرس هم، او تاسو د هغه سره یو تعلق څه ګڼئ؟ د یو استاد په حیثیت باندې او د محدث په حیثیت باندې د هغه ژوند او شخصیت ته په کوم نظر ګورئ؟ ډیره مهرباني حق کاشف الدین صاحب، دا خو ډیره بهتره خبره تاسو دا تاسو کو. حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ وقیقینا د خپل زندگی ټوله په درس و تدریس کې تیره کړې ده. داسې وخت هم په هغه راغلی دی چې ته سیاسي جلسه به وه یا هلې ځلې به وې، کدې به ماښام را ورسېد کلی به واله او طالبان به ماښام درس ته لاړل، کله به ماسخوتن را ورسېده داسې بعضې حالاتو کې کلی به والی شو، طالب علمان به لاړل او درس ته به کېناستل. دې وخت کې رده زیر درس بخاری شریف جلد ثانی کې کتاب المغازی او ترمذی شریف کتاب الاطعمه، یعنی بخاری شریف او ترمذی شریف دی وخت رزر زیر درس او تقریبا په دارالحدیث کې 1400-1500 طالب علمانو ته به درس کو. درس یو نام یو بهترین درس په دی وجه چې د دل خدای او عجیبه حافظه ورکړې وا. اوس یې د مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه سره د وخت تیر کړی دی، د هغه د تفسیر نکات د لیکلي دي او په هغه یې شروع کړی ده، او تقریبا ما ته بل چهارشنبه پر ورځ وي چې څلور سپارې پاتې دي، باقي تفسیر مکمل شوی دی. آشف الدین صاحب تاسو بل په خپله رالی او تاسو یې پرې نه خو دی او درس لې بوتلې او درس کې کینولې، نو درس باندې به هغه ته ډېر زیات سکون ملاوېده، ډېره خوشحالي به ورته ملاوېدله. او ما ته ویل افسوس افسوس وخت رانه یو خوا بل خوا تیر شو. مولانا صاحب سیاسی وابستگی، سیاسی سرگرمی او پارلیمنٹ سرگرمی او بیا درس و تدریس، دا یو یعنی پیوزے باندې دا دور معاملات چلول، ځکه چې تاسو هم ایم پی اے پاتې او مدرس هم پاتې، ډیره ګرانه خبره نه وه دا غی منیج کوله؟ که زه دا وایم چې دا د عقل په بنیاد ډیره ګرانه وه، صرف د مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ دعاګانې او د خپل برکتو، یعنی سړی حیران شي. یوازې دا نه، د دې مدرسې اهتمام کول دا ډېر ګران کار دی. بیا جمعات یوازې مشان جوړیږي، مدرسه جوړیږي، د هغې نظم و نقص سنبالول، بیا د دومره طلبا یې نظم و نقص سنبالول، او تاسو ته پته په طلبو کې د هر سوچ او فکر خلک د دې وجیبه سوچم، حالانکه تاسو ته پته ده چې یو سیاسي مزاج یې لرو او ځای په ځای به سیاسي جلسې کولې، خو ده به طالب علمانو ته وي چې ګورې زما سیاسي جلسې له به نه راځي. دا رد پابندی وا، حالانکه خلک غواړي دا، خلک دا غواړي چې زما سیاسي جلسه دی وي او زما د سیاسي جلسه درنه شي، او یقینا چې درې څلور زره کسان د مدرسه کې پاتې وو او دا جلسه به څونه درنه ده کې، لیکن دا خواهش طالبانو ته ما ته په خپل ویلو وي، زما پېښور کې جلسه خو طالبان بند کا چې طالبان درنه رانه شي، دې خپل درس و تدریس کې مصروف پاتې. ډېره مننه کوو مولانا محمد ادریس صاحب، تاسو موږ سره خبرې اترې کولې د مولانا سمیع الحق صاحب د ژوند په حق لباندې او د هغې د زندګۍ په حق لباندې. دا وخت